زبا مختصرن دمرا خبر کوما چستا سو بچی دی بای مدرسہ کی ددی کلی بچی دی بای مدرسہ کی مدادل تسنگ جون دیرے ددی تربیت سنگ کی گی رہنمائی سنگ کی گی مدرسہ کی دننا سحر نماز خودنا پوری دا ساتے زی کرام دا طلب کرام دا جون دا سنگ دیری گی زبا صرف ددی نتاسو خبرو ما چونکہ زمان دا مدرسی مدرسہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم افتتاح دا 26 مائی 2021 باندی شوی دا تقریباً نن بورے نن سا 15 آگست تی تقریباً سا کم دری میشی زمان برابر شوی دا اندے سی مائی زمان دا تعلیمی سال دیر شوی تعلیمی کار اندے دری میشی تیر شوی نو بدا آرز باندی منتا سو خبرو چستا سو دی بچو موسا دری میشی ٹیم دیر کو نو دے سنگ دیر کو پاولا رستارا اس دیو تا او سا بردی جن پا دی مدرسہ کی سنگ دیری اندے خبر ہو دا چھ بدا مدرسہ کے موسا 282 ما شمان طلب اکرام دا داخل دی دا 282 طلب اکرام دیکھے مختلف شعبی دنی شعبہ جا کامو بھئی مدرسہ کی چلو یو شعبہ قائدہ ناظرہ دنی مشعبہ دا حفظ دا او دنی مشعبہ دا کتابون دا چرد چھے خلق علم حاصل ہے شعبہ کتب نو دنی شعبہ بدا مدرسہ کی چلی گی شعبہ قائدہ ناظرہ شعبہ حفظ شعبہ کتب تدا دنی شعبوں کی مجموعی تعداد منصر 282 دے دا دنی شعبوں کی تقریباً منصر آتا اساتذہ کرام دی تدی دری شعبوں کی دا شعبہ قائدہ و ناظرہ دا دیک لسول سلور دی او دا شعبہ حفظ یو کلاس دی او دا شعبہ کتب یو کلاس دی بیا زمون دا شعبہ قائدہ و ناظرہ دا سلور کلاسون پا دی ترتیب چلی گی چلی گی یو کلاس اون سر آغا دی چی آغا ما شمان سکون نوی او اگی سار شپگنی میں بجی رازی شپگنی میں بجی رازی دیا یو لسنی میں بجی داگی چوبی کی گی بیا دا امیس کے ٹیم و لمو روٹے و آرام نوی کو گو تلاشی روٹے آرام آرین بس دونی میں بجی بیا مدرسی درازی بیا دا دا ما شمان رو چوبی دا دا مازیگر اون سر کی تاہی کی کم غٹ ما شمان دیو ما خام راکتی شن آغام پابند کو یقی ما خام مانزن بس بیا رازی تر دا ما سلطان مانزن کو ریاغی دلتا پدا اخبر اسباب کے دا استاس پا نگرانے کی مشہور ہوئی مستقل دے استاس دا سارنا ما سلطان کو ریاغی نگرانے کی یقی تسابق کو یقی تربیت کی دا خود شعبہ قائدی ناظری یو کلاس دے دو ایک کلاس من سر ابر شعبہ حفظ دے شعبہ حفظ کے من سر دو قسم کلاسوں نے چلی گی یو قسم آن کلاس دے چاہو ما شمان بلکل سبق نہ ہوئی سکول ہوئی آگی لاران و مدرسی دا وقت کڑی دی نو آگا ما شمان سہر من سب آیا گی پو باندی بینزا بجے سی لی مطلب دا چی سارا موزو کی نابی سبق تکی گی استاز ہوگا ناسوی پو باندی بینزا بجے سبق تکی گی اگلی ما شمان دی اتو بجے آگی تفریو شی اتو بجے لار شی چین میں اس کی بیارش اتنی میں بجون بیا کلا شروع شی ساڑھے گیا ربو جو بر بیا کلا اس ساڑھے گیا ربو جون بس بیا دا بی چوٹیو شی دا آرام ہو دا روٹے دا پارا دونی میں بجے بیا دا بی کلاس لگی تر دمازیگر مانزب ہو رہے بیا دمازیگر مانزن تر ماہام مانزب پوری دا بھی چھوٹی بھی دا ماہام دا مانزن پس کلاس دا اکنے کی تر دماستان اس پوری بیا کلاس ہوئی دا ماشومان مستقل دا استاز پر نگرانے کے پاتی کی گی دو اکتا دو استازان چیدی من سر شب و روز دلتا دے دیدی دمو سر اڈی رہی دری کلاسون دا قائدی او ناظری دا خود دو کلاس شو دری کلاس دا قائدی او ناظری اگا من سر دا پوکم دری بجونا تر دمازیگر مانز دوری بھی و امو و بل حال گرمی دا نمازیگر مو زیادو ورنہ مو سر داغی دورانیا دا دونی می گندو نوال پو کم درے گندو بورے دا دا ما شمان رازی او مو سر دل تا درے کلاس دی او دری استازات داغی نگرانی کی سبق و تخی او اغی مو سر پا دا سیکن ٹیم کی دونی می گندو نوال پو کم درے بور دا زمان دا مدرسی زابیتا دا دا زمان دا سیکن ٹیم دا ما شمان و اغتر دیب دی دا کنزر کلاس شو شبادون کلاس مو سر دا دا شبه کتب دی شعبہ کتب کے اول درجہ دے کالون شروع کرے دا الحمدللہ موسر دیار لسکلہ بے گرام دی باغی کی ایک اس منگیری مشتا آگی کے زوانان مشتا کم کسان در ڈیوٹی ہوا لگی ڈیوٹی کوئی داگی نفس داگی پنج باجے گلاس شروع کی گی تر ماسودن مون زبور داگی تقریباً دا سلور گنٹے جوڑی گی داگی دا دیار لسکسان دا دی دریا ساتھ زی کرام ممون سر بلا مدرسہ کے ٹوٹل اتو استازان او شپک کلاسونا او 282 طلبہ کرام دی او دا غلاغی دشپے او در اکم ترتیب دا مدرسی شب و روز دی دا داغی ترتیب دی دلی ما شما مونگا یو خپل امتحانی ترتیب دی
دا ماشومان داسې نه دي چې دی راځي یو میاشتې یو دوه میاشتې یو درې میاشتې ډېری او بس صرف استاذ ته ناست دي او استاذ پرې خبر دی او د مدرسې چې کوم منتظمین دي ذمه واران خلک دي هغې ځان نه خبر وي. نه داسې نه ده. د هر ماشوم د ټولې مدرسې د شپږ واڼو کلاسونو هر شپږ هفتې پس مونږ یو امتحان اخلو. هغه شپږ هفتې پس چې مونږ کوم امتحان اخلو هم داسې امتحان نه مونږ هر استاذ له د خپل کلاس لیسټ ورکړو او هغوی نومونه بیا ورته لیکلي. ته مونږ ته وښایا چې په دې شپږ هفتې کې تا دې ماشوم ته څه ښودلې دي. په همدې شپږ هفتو کې مونږ لیسټ ورکړی دی هغوی مونږ ته لیکلي کړي چې دا ماشوم ما سره ابتدا کې دومره راغلی او په دې شپږ هفتې کې د ما سره دومره سبق ویلی. زمونږ بیا مجایزه را روانه ده. بیا به دا لیسټو تقسیمو. د هر ماشوم ته د هغه تعلق د قاعدې سره دی او د هغه تعلق د ناظرې سره دی او د هغه تعلق د حفظ سره دی او د هغه تعلق د شعبې کتب سره دی. دا پته به لګي چې دا مجایزه کې او بالفرض دې ماشوم یو سپاره ویلې وه. د یو سپارې نه پس دا ماشوم په دې شپږ هفتو کې چرته ورسېده. آیا دا شپږ هفتې ده په مدرسه کې اسی تیرې کړې او ګونه استاد ته سبق وو او آیا دې مدرسې ته حاضر شوې دي؟ حاضر شوې نه دي. نام شپږ هفتې پسې بیا موږ لیست تفصیل کړو. استادان لیکلو کې بیا وړاندینی لیسټونو دا وګورو چې کم ماشوم څومره مخکې تللی دی، کم ماشوم کې کمزوري څومره ده، کم ماشوم کې تکړه والی څومره، درمیانه ماشومان څومره دي. بیا کېږي وو استادان پوه کېږي او هغې باندې مشوره کوي چې یاره کم ماشوم کمزوری دی به څنګه روان شي، کم ماشوم درمیانه دی به څنګه ښه شو، کم ماشوم چې ښه دی چې دې رانه خراب نه شي. نو د دې دا سالانه همدغه شان ترتیب چلېږي. شپږ هفتې پس یو جایزه بیا بله جایزه بیا او بس درېم کې مونږ چار نیمه امتحان اخلو. نو تقریبا زمونږ کال دا په څلورو جایزو او په دوو امتحانونو باندې مشتمل وي. نو دلته چې کوم ماشومان مونږ سره داخل دي نو هغه مستقل د هغې تربیت کېږي. نو دا یاد ساتئ دا شعبه قاعده تقریبا هغې کې مونږ سره 150 ماشومان جوړېږي. ناظره کې مونږ سره تقریبا 70 ماشومان دي او وہ بس کے 30 یا 31 ماشومان دی منسرا او پشوب کتب کی منسر دیار لس طلب کرام دی. دا زمین دا مدرسی مختصر کارگزاری و اللہ خوشحال اگر جزاکم.